بسم الله الرحمن الرحیم دا ټولو نه اول څومره ملګري چې مونږ ګوري هغه کو په شنغر کې دي، په وطن کې دي، د وطن نه بهر دي، د یوې میاشتې د وقفې نه بعد. څنګه چې تاسو ته پته ده چې زمونږ د بی رنګونه پروګرام کې مونږ سره میلمه وي او د روژې دا میاشت داسې وي چې که دا ډېره یخم وي او په یخنۍ کې مې خو بیا هم لکه خبرې او داسې پروګرامونه کور پکې ډېر ګران کار وي، بلکې میلمه راغوښتل ګران کار وي. نو دغه روژه مونږ وقفه وکړه د یوې میاشتې نه بعد د یو نوي میلمه سره، د یو خوږ میلمه سره. یو ځل بیا تاسو ته څومره کتونکي چې زمونږ دي، زمونږ وروڼه دي، زمونږ خویندې دي، په حیرالۍ درته وایم، ستړي مشي درته وایم. نن چې مونږ سره کم میلمه دی نو یقینا چې هغه زه به دوی وایم چې نه یوازې په شنغر کې، نه یوازې په تورنجو کې، بلکې په ګرد پښتونخوا کې هغوی د څه تعارف محتاج نه دي. بعضې وخت داسې وي چې همدې میلمه دا کوم چې ما سره ناست دی، دا یو داسې شخصیت دی چې دوی کله هم د دې پروګرام ډېر وخت شروع شوی دی. دا زما د کلي زما د اندازې مطابق چې ما سره دویم میلمه دی، خو زما ملګري داسې دي، زموږ کلیوال داسې دي چې دوی همیشه بل ملګري له عزت ورکړی دی، بل ملګری مخکې کړی دی، بل ملګري له قدر ورکړی دی. او اوسه پورې ما ته دا هیچا نه دي ویلي چې یا ما دې کې ځان سره میلمه کړه یا دلته مونږ درځو. نه، بالکل داسې نه ده. دوی همیشه بل مخکې کړی دی او همیشه بل عزت ورکړی دی. نو هغه شخصیت چې د هغوی د هغه ساګر خبره چې دیوال کېږم نه تر منځه، فضلعلي ساګر صاحب چې زمونږ د تورنګزو د اول خان رسوا ادبي جرګې د تیرو تقریبا چې پنځلس شپاړسو کالونه ستر سکتر را روان دي، دا زمونږ د تکل رسالې ایډیټر، زمونږ د موجونو کتاب سرلخکر، زمونږ د جرګې سرلخکر بوته ویم. بعضې خلک داسې وي چې هغوی په تینی ساګر کې یقینا ما د تیرو شلو کالونو دا خوبی محسوس کړی ده چې مونږ کله هم چرته په جرګو کې، چرته په محفلونو کې، چرته په مشاعرو کې را باندې داسې مرحلې راغلي دي چې مونږ به هغه دغه خبره چې ټینشن به واغښتو، خو د دوی حوصله، د دوی ډاډ مونږ تر اوس وخته پورې مخکې راوستي وو. د دوی هغه لاس یقینا چې همزولتیا کې و دونه مشر مانه نه دی، مونږ همزول یو، خو بیا هم د دوی هغه حوصله او د دوی هغه ډاډ داسې وو چې تر اوس وخته پورې مونږ راورسولو. فضلعلي ساګر صاحب چې بالکل داسې تعارف محتاج نه دی، په خپل ادبي رنګونه پروګرام کې ورته زه ستړي مشي ویم او په خیرالۍ ورته ویم. ډېره مننه ارشد جان شاهکار صاحب، تاسو خو مال دونه القابات راکړل، د دونه سو ستاسو یو شعر دی، خدای د دومره څه قابل نه یم، حمد کې تاسو ویلې دی، نو ستاسو دونه تعریف قابل خو نه وم، خو به هر حال خدای ستاسو عزت وکړه. زه ستاسو د دې ټول ټیم د چار سدا نیوز او ارشد جان شاهکار صاحب همیشه ستاسو ټیک ټاک، زه د اول خان رسوا پښتو ادبي ټولنې ستر سے کتر یم، خو ټول کار تاسو په سر غشت دی. او بل تاسو خبره وکړه چې یاره مونږه دا کوشش کړی دی د ملګرو چې دی نور ملګرو له مقور کې، نو که ستا خیال کېږي ارشد جان شاهکار هم موته وه دی پنځه کاله کې خپله ټولنه کې غزل هم نه ویلې تقریبا، چې باندې موته اډو ویلې نه دي. بالکل، نو دا زموږ خواهش دی چې یاره زموږ دا کشران چې کوم دي چې دوی رامخکې شي او دوی خلک سره لږ معرفي شي، نو دا به ډېره ښه خبرې. زه ستاسو ډېره مننه کوم چې تاسو زه خپل سټوډیو ته راوستم، ډېره مننه کوم ستاسو، ډېره مننه. الله دې آباد ساته. په لینی ساګر روډ چې څنګه وي د جرګې متعلق، نو ما خو وي چېرې څه خلک داسې وي چې هغوی د ډاډ او د حوصلې دپاره هم ډېر لوی کردار ادا کوي. او یقینا چې تیر شل کاله کې دوی زمونږ د جرګې هغه کم نه ټولو نه ګرانه مرحله چې ده، نو هغه ترسره کوي چې مونږ ته په انګلش کې کمپیرنګ وایو. او دغه ګرانه مرحله زه کوي چې زه خو ما خو چې ته ډېر کم کړی دی، نه مې نه کړی، خو هغه دوی ته پته لګي
دغه ګرانو مرخلونه وخت په وخت باندې دوی تیر شوي دي. مننه یې کوو چې موږ له وخت راکو موږ سره کیناست او زموږ پروګرام له ښکلا ورکړه. ساګر وروره څو خبرې خو داسې وي چې هغه دادم تاسو ته پته ولګي کتونکو ته. زه اکثر چې ملګری راولم دلته که هغه تیر سینیئر ملګری وي که جونیئر وي خو زه ته یو تپوس کوم چې یاره داسې ستاسو په اړه باندې څه که سوالي نو ما ته ووایه چې زه نه تپوس وکړم. نو هغوی راته اکثر وایي اکثر راته هم نه وایي خو ما اوس په دلی ساګر یو ځای په موټرسایکل دلو خو تاسو یقین وساتئ تر دې وخته پورې زمونږ هېڅ څه داسې خبره نه ده شوې چې یاره زه به تاسو نه ځکه چې بس مونږ تر یو بل مزاج هم معلوم دی او کومې خبرې چې بدوی نن کوي نو هغه به تاسو ته انشاءالله چې د دوی نه به واورئ. لومبی تپوس چې دره په دلی ساګر ور نه کوم نو یقینا چې دغه به ستاسو د زده کړې وړ هم وي. ما ته هم همیشه دا تپوسونه کړي دي. دغه ته خو به د دې تپوس نه بعد راځم چې په دلی ساګر څوک دی د کوم ځای دی شاعري کله نه کوي خو یو ډېر اهم تپوس زمانه بیا یریږي چې هغه ما نه خلک بار بار تپوسونه کوي او د دوی تجربه ده په هغه کې چونکه د دوی تعلق چې دی نو هغه د استادې یو داسې پیشې سره دی چې ډېر ټریننګونه په دغه کې کړي دغه مرحلونه وتلي چې د هغې نوې املا زمونږ په پښتو ادب کې زړه املا چې کومه وه نو هغه به زه ته وایم چې ما ته هم ډېرې زه یو کال نیم مخکې په هغې پوه شوی ما اوس هم چې لکه ما خو څنګه وي دوی ټریننګونه هغې کې کړي دي زه تپوس کوم ساګر راته وایي دا به داسې کوي دا به داسې کوي دا به داسې کوي. ډېر ملګري په دې باندې نه پوهېږي نو په دلی ساګر ورور نه مزړوم بې دا تپوس کوم چې ساګر وروره دغه املا چې کومه ده دا اوسنۍ نو آیا د تېرې املا په نسبت باندې دې شاعرانو ملګرو ته اسانتیا راوستې ده او که نه ستونزې ورته را مخکې کړي دي. یوه دویمه خبره به زه وکړو چې زه خو خپله دا مخصوصومه چې څه مسلې را پېښې کړي دي څه قافیې څه ټکي داسې وو چې هغې کې به مخکې به لګېدل اوس نه لګي نو که په دې مراسره لګې خبرې وکړې په تاسو په دې کې به کافي تجربه لرې د جمع واحد په کې څه کردار وي او دا نوې املا څنګه مطلب دا دی د شاعرانو لپاره ښه ده او که ښه نه ده او که ښه ده نه تر کومې ښه ده پورې ښه ده. ارشد جان شاهکار صاحب لاول خو به زه خپل لنډ شان دقه هو بالکل ما هغه وکړمه چې زما نوم فضل علي دی تحلس مې ساګر دی او د رسوا پښتو ادبي ټولنې ستر سکتر یم د تورنزو یم اشنغری یم او شاعري چې کوم دی نو د 2000 نه کومه د ماشوموالي نه د ما ارشد جان شاهکار صاحب څه شاعري به وه د ماشوموالي نه م کوله خو کله چې باقاعده لکه تاسو به راتلئ زموږ ځای ته که یادم شي زموږ سره لطف الحسن صاحب وو تاسو وې ثانی ګل صاحب وو شهدا عمرزی وو ډېر ملګري داسې وو چې هغوی به راتلل زموږ ځای ته مجیب الرحمن مجیب صاحب وو خدای پاک ته ژوندی لري داسې ډېر شبیر دورانی وو د مسافر کاکا وو تاسو به ټول راتلئ الته به ناست وې او شاعري به تاسو کوله ما به اورېده خو کوله مې نه لکه ما به کوله خو پټه شان مې کوله کنه پټه به مې کوله بیا یو کاپې شان ما لیکلې وه هغه رانه روکه شوه بس بیا ما پرېښوده. بهر حال خو کله چې بیا ستاسو سره زه یو ځل مېلو شوم تاسو کرکټ نه را روان وې او ما ته دا یاد دي چې په لاره کې مېلو شو نو تاسو ما ته لکه ما تاسو ته شاهکار صاحب تاسو ما یو شعر لیکلی تاسو ما ته دا لږ ووایه ویند ته دا تاسو لږ ووره چې دا ټیک ته او که غلط بالکل تاسو زما دونه حوصله جوړه کړه چې د هغې په وجه به ما شاعري شروع کړه. نو دا 2000 تقریبا او 2000 که نه چې دغه موته مېلو شو دا شاعري دغه وخت نه بیا شروع کړه. بیا تا په لومبي ځل زه د عمرزو ته تاسو سره لاړم یو پروګرام رسوا صاحب جمدی الله پاک ته ولی جنتونه ورکړي. نو دا خو او په پیشه باندې د سکول استاد یم ماشاءالله ایم پښتو دا کې ایم پښتو کړی ده نو دا داسې کار زه خو د ټولو ملګرو ته یو خبره کوم چې کم از کم په خپل ژبه کې لږ دا دغه کول په کار شپاړسم جمعات چې کوم دی ته دې نه خبر شي یا خلک خپل دینی دغه کې په کار دی اسلامیات کې هم په کار دی انګلیش کې هم کوي نه دی که نه
نه دا خو غلطه خبره ده. زه د دې باره کې زه تاسو ته یو خبره کوم. انسان له خدای داسې ذهن ورکړی دی، یو کس تاسو ته زه یو شعر ویم، تاسو ته په لومړي ځل یادېږي، بل ته په دویم ځل یادېږي، بل ته په درېیم ځل. دا خبره خو صحیح ده، خو انسان له خدای ذهن بیکاره نه دی ورکړی. دی به په یو ځل نه کوي، خو چې تا کتاب ته کېښو راواغشته، یو ځل باندې به تاله درن شي، په دویم ځل، په درېیم ځل، په لسم ځل به تاته یادېږي. تاسو وګورئ په سترګو چې کوم ړانده دي حافظان، داسې ورته لګیا وي، داسې ورته لګیا او هغوی ته هغه خدای پاک هغه قرآن چې کوم دی نو حفظ کې، دا ولې هغوی پې مشقتو کې محنت پې وکړي، نو دا دی دا خو غلطه ده چې یو سړی دی دا نه شي کولی. هر څه کېدی شي، انسان چې څه کوي که نه، انسان خدای پاک ډېر پیر پیدا کړی چې هغه هر څه کولی شي. دویمه خبره چې تاسو وکړه د املا باره کې، د نوې او د زړې املا، دی خو ډېر لویه ستونزه شاعرانو ته جوړه کړې ده. بل خو زه یو شاعرانو وروڼو ته یو خبره کوم، څه ملګري زموږ داسې دي چې هغوی دا شاعري د نوي کول ته ډېره زیاته ګرانۍ یې وته. دې ځای کې ستا روي ټیک نه ده، او دې ځای کې ستا پلانکې ټیک نه دی. بالکل ګوره، لکه که تاسو شاهکار صاحب د پښتو ادب وګورئ، بڑوان د لاړ شه وګورئ، هغې کې چې چا یو شعر ویلی دی که نه، بالکل، او هغه داسې شعر ویلې دي چې لکه هغه مو څه داسې خاص شعر نه دی، خو هغه په تاریخ کې چې کوم دی د شاعر په نوم باندې یاد کړی دی. یاد کړی دی، دا حقیقت دی. مونږه وا شاعر لا لږ ډاډ ورکو، زمونږه مشرانو لا پکار دی چې هغه پیږي، چې هغه په داسې پروګرام لکه څنګه چې تاسو پروګرام کوي چې خلکو د پوهې لپاره یو پروګرام، دا شاعري هر څوک کوي، هر څوک یې اوري، هر چا دې اورېدی شي. بالکل، خو داسې پروګرام پکار چې معلوماتي پروګرام وي، چې هغه زموږ کشر کول دا وګوري چې هغه وایي چې یاره داسې سیز دی. نو شاعري اسانول پکار دي، ګرانول خو دي پکار. او د دې تاسو ته به زه دا ویم، تاسو خاطر وګورئ کنه څونه په روانه، یا زموږ غني خان، غني خان بابا خدای جنتونه ورکړي، هغه چې شاعري کړې ده د هغې ردیپ او قاپي او په کم طرف تللی دی، هغه چې سخلی له راغلي لیک هغه وخ او بخ دا خبره یاد که نه، او تی مینه کوي ا هغه هغه نه اړوي نه که نه، دا ولې هغه شاعري اسانه کړې ده، اسانه کړې ده. ګرانه به نه، زموږ رسوا صاحب د خدای پاک وبخښي تا ته به یاد، ارشد جان شاهکار صاحب، هغه به یو خبره کوله، هغه به شاعري په اسانه روانه چې څه وایې تاسو، ستاسو کومه اشنغرې ژبه د پاغې کې املی کې او ام وایې. اوس بدقسمتۍ نه که تاسو وګورئ چې مونږ نه د دین شو، نه مو ځان تور کو، نه سپین پاتې شو، نه د دنیا شو، نه د دین پاتې شو، مونږ نه زړه املا زده کړه او نه نوې املا زده کړه. صحیح ده، بالکل. شاعرۍ کې اوس لویه مسله دا جوړه شوې ده، مونږ بس پرلې او تماشې استعمالو، اوس پرلې او تماشې نشي استعمالولی. ساگر صاحب دقه لږ را دغه وضاحت راته وکړئ چې ولې نشو استعمال. دا زه تاسو ته خبره کوم، اصل کې زمونږ مخکې به دوه یېګانې، اوس دې پنځه یېګانې که نه، یا یې معروف، یا یې مجهول، یا یې تانیس، یا یې امر، او دا چې کوم یا یې مخصوصه، دا پنځه دي. اوس دا یو لوی ځان له باس دی، دا ځان له لوی باس دی، ډېر وخت غواړي. خو لنډه خبره دا کومه، د کوم لکه سړی سړی اوبسکي دا یو سړی چې کوم دی دا په اوږده یې لیکلی شي، دا بل سړی چې کوم دی دا په یای مخصوصه لیکلی شي. نو یو منه یخ او بل منه سړی، اوس سړی سره دا بل سړی قافیه نه راځي. مخکې هم راتله، تاسو زاړه کتابونه وګورئ، که په اوسنۍ املا تلې نو ټوله شاعري غلطه ده، د ډېر وخت نه که تاسو ګورئ. خو که نه د املا دا دغه تې لر کې، نو بیا شاعري هغوی چې کومه کړې ده هغه ټیک روانه ده، خو که دې املا ته دې راوسته نو بیا ټوله غلطه ده. ساگر صاحب دی کې په روانه روانه کې ماته منځ کې خبر را یادی کې، لکه کومه سړی سره چې کوم لکه ته اوږدې استعمال یې که نه، سړی سره اوږدې نه یې نه استعمالېږي، دې سره یا مخصوصه کومه یوه یې ده، لکه یا مخصوصي ده، غونډۍ یې ده، لاندې ورته دوه ټکي داسې شوي ولاړ، لکه ولاړ شوي. زه دا ملګري زما دغه ګوري که نه، نو یې داسې شوي او هغې ته داسې دوه ټکي شوي. بل دې کې یا اوس دا یې داسې شوي، دار دې اوږدې یې د پاره استعمالېږي، دا ټکي چې کړي دي، لکه دا بیا وروسته هغه کې راځي تېره او تېره،
تیر دا پرات دی لکه زکه دا پرات دی دا سه ولاړ کنا غي محسوس پتیر کی دا یہ بد دا سه راضی با پتیر کی بد دا سه وګدره راضی یا پتیر کی دا ٹھیک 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 اس لکدا حسن اللہ بل وی باستے دا پیزو ی گان وی باستے خو ی گان وی مثلا نو املاد وی مسئلہ جوړ کړ شاعرانو ته خاص کر زمون نو وی کول تا مشران به پی پی گډیر خلق دا سشتا قابلان دی غزم گستازان دی دا کم خلق چې دا تنقید کوي په دې شاعرای باندې نو غي پیږي په خپل ای زمون ډیر پی دی خو غوی ته زه خاص کوم چې لکدا نو وی کول ٹھیک تتا سوئے پدی باندھے پی اویچ دا غلط ادا خلاول پدی باندھی و پروگرام کول پکار دی چدان و املا دا سلیکل او کدا کم کس تتا ہوئے کا نا چت دا تنقید پدی کے اعتماد پدی نو املا کی دولی کا غلم دان ہو خبر صحیح دا منگ شاعران لم گور پخ پلن راضی زو دل تب یونم واخلما جی خیر دی بخنه واړم او نه نه بالکل داخل کړه قیوم خان قیوم چې کم دی کنه دا چې کمپوزر دی ټیک دا غیر ډوټه ایزمنت نه کوم زه بهترین زمو هغه زوی ما چې ادبی سړی دی هغه چې کمپوزینګ کوي کنه هغه شاعر دی پخپله نو املا باندې پوی دی دغه خبره دا اوس تک اوس پم دا سپن کی کتاب کړی تاسو موای کنه دا سر منصور صاحب دا سپن کی کتاب دی دې کې تاسو ګوره دې کې ډیره کمه غلطي دا حقیقت دی زکه چې هغه پوی دی دا حقیقت دی دا خوره دا کمال خبره موکړه کمپوزینګ هم پداسې کس پکاري چې شاعری دا اصل خبره ده قدا دا اصل خبره دا سمل ګرو زمو کتابونه چاپ کړی دي او لکه زینم ناخلم او بالکل خو هغه د اردو په لهجه کې چاپ کړی دي او هغه د کلم دي چې د اردو پر رسم الخط ته زدا چاپ کوم چې خلق نو پښتو اردو کې ډیر فرق ډیر فرق دی ټیک تا کنه دا خبره نو موږ له پکاردار املا اوسنه املا ډیر ستونزې پیښې کړې دي شاعرای کې ټیک او موږ له پکار چې موږ سوایو او بس چې هغه موږ خپل پیغام خلکو ته په اسانه شاعرۍ کې اورس اورسو ټیک تا د ردیپ او قافیا دا ټیک تا چې د کتاب د پاره یا د یو خو شاعر د پاره ډیر زبردست سیس دی ټیک خو کتا سودا سوچ او کې د انګریزي شاعری کتا سو ګورې کنه هغه د دې سیسونه ډیر آزاد دي آزاد ده په هغه کې هغه یو مقصد خپل قام ته پیش کړی دی دا خبره زما سوچدار چې په شاعرۍ کې یو قامی پیغامی ٹھیک کنه نو دا ټیک تا او خلک شاعرای پس خبره کوي سو کوئی پلان کی شاعر دا سی دی نو زه اکثر خبره کوم زه تبه چې زه تاسو نو کوم ودې خبره نه خبره خبره خپل خبره دی لکه ما خو خبره وکړ پړم بې کې خو ما خو تاسو چې شیرونه برست وایو خیر دی شیرونه اوس خبره نه ده خبره صحیح خو زه مچ دا ملګری لګ پوي شي پدې خبره پوي شي کمال خبره دی چې زمونږه املا مون تاسو مسلې جوړ کړی کنه بالکل نو مخکې به بس ته په قاپیو شروع شوې تماشی او بالکل سپرلی او سړی او لیونی او تندی او کنه اوس دې ځکه کې یو خبره در شهکار تاسو ته مت تاسو پويږي اوس تندی او یو دی واحد دی ټیک د دې تندی جمع چکم د تندی تندی دا به مونږه په غونډه هی راولو الان چې وته دوه داسې ټکی پراته ټکی چې وته دې نیوز دې نیوز ته چې کوم ټکی پراته دی په دغه ټکی باندې بدا تندی لیکو تندی لیکو نو د دې د واحد قافیا لکه تماشه سر نه لګي تماشه چې کوم دا تماشه کې د دې اخرې ته وړه خې راځي غونډه خې راځي نو کوم سیز واحد ته چې وړه خې راځي ټیک نو هغه دې سره بالکل قافیه کې دي نشي قافیه کې دي نشي په اوسنۍ املا کې مخکې به کېدل په اوسنۍ املا کې نه کیږي ٹھیک ٹھیک نو اوس چې کومه املا راغله دا نو چرته دوه یې غانې او چرته پنځه یې غانې بیا دا په جندل او دا بیا لکه مونږ به یو کار کوو کنه مونږ وتی دا کار اوکې ٹھیک اوکے دا کار چې اوکے نو دا به امزا والا یې استعماله حکمیه دي ته یې امر وي ٹھیک نو دا حکمیه ده ٹھیک بل چې کوم دی ګوره مونږه وایو لکه سپلی یا چیلی چیلی یا دا یا ایتانیستا د دې کر خیال کړی اغه لکه شان ول مونږ کټ ور کړی بالکل جی سپلی یا چیلی دی لمږه کټ شان لکه ور کړی کم سے دا مونږه چې کوم دی اوس کتن نو املا کراولی کنه دا کم سے او کاوه دا کاپی هم غلط را دا کاپی هم غلط را دا زکه چیل ته پیغام زادی زادی دل ته دل لکه کټتا لکه کټتا
که دغه دغه ته پیمانی ته شاعری دی راوستا او ناغه دغه ته خبره دی هغه د بنگلو مثال دی وی هغه سپی بنگړیوال دغه ل ډز ورکو پته دا سدی وی سیب قبل گزار دی ورکه سم پکې نشته سم پکې نه پاتې دا خبره سي کومنګ پکې دا د لکو والای امزا والای بالکل دا ټکو والای یا لاندې باندې ټکو والای کنه دا راوستي دغه تیاری محسوس وي دا کوم چې دا سلام ټکی وته دی تیاری محسوس وي کنه دا محسوس ایدا نو کداغه مونږ راوستو نو بیا با د دې د کوم چې لکه مونږ وس تماشا تماشا ټکی مار دی مار خلل راځي خلک وچ دل بل سنور ورجو تماشا خدایو مثال در کوم تماشا وړه خې وته راشي بالکل ته دی برازي تماشه تماشه نو تماشی د دې جمع په سره دی پیاې محسوسه برازي ٹھیک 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 تک نه دا پدې پیاې محسوسه رازي نو دلته واحد پدې راشي نو دغه پدې رازي الته چې واحد پ دغه راشي لکه تندی تندی بالکل او کنه نو هغه بیا په اوګدای باندې رازي کله ونی بیا راوځي لیونی خیال درې تندی تندی لوګي لوګي دا څه چکم دی نو دا کاپی بیا ټیک دی کریش زپا غلط امه مډیر خلک دمال زیات پدی پویږي ځکه کدیات شي شاهکار سپ تاسو د 1700 پروګرام نماز د کړی جی جی کدیات شي پدی ددی مون ټریننګونه م کړی جرمن والا ټریننګ یو زیبل دی والا خلک ټریننګونه ورکي زمونږ پاکستان کې ډیر قابلان خلک تدې لکه زار الله سپ دی غونتی خلک موږ سره قابلان شته خدای پاک ته بخ مشتاق شباب سپ وو زبردست بالکل یو مشتاق مجروح سپ وو مشتاق مجروح سپ وو زما په خیال بالکل مردان اغوی په دې باندې یو پروګرام کړو په دې یګانو باندې په دې پنځو یګانو هغه پروګرام کړو کستیا یاد چې تب اغستا یو کتاب یو غزل تا تنقید ته خو کدی یاد چې په ریډیو پاکستان کې بالکل جی ټي وی کې ریډیو سکه ریډیو پاکستان پی ټي وی کې پی ټي وی کې جی ازار صاحب هم پکې ازار الله صاحب یو پکې یو دغه پکې یو بل مشتاق مجروح صاحب پر امان سلیم صاحب دا درې کس ډیر لوی ستر حد لګتا تا ناستو اغوی چې کوم دی په دې باندې یو ډیر زبردست پروګرام وکړو ٹھیک او اغه ته زبیا ناستو ما اغه بیا ما کتو اغه دا ما چې سوې کنه نو دا اغه مونږ له یو لیکچر په دغه راکو ٹھیک په ټی وی باندې خو باقاعده نو دا سي لکه یو پروګرام کول په کار دی کم خلک چې دا چینل چلی کنه کوم فیسبوک باندې نو دې کې دا سي خلک پیدا کول په کار دی جی خپل کم کمپیر چینو هغه قابل سړی وی لکه شاهکار صاحب تاسو ناسه نو الحمدلله زم چې نن سبا په خیبر پختونخوا کې په شاعرۍ کې با زو یم چې تاسو ډغره سړی ډیر کمی خپل نظر دې ټول ډیر من ته ټول ګران دي ټول ښه شاعران دي خو چون کې ته ما ډیر اورېدل نه چې ما ته یادې خلک وي نه او شاهکار چې کم دین وي پلانکي غزل مې پرې چې زید ته ویم دا خبره صحیح نو ستا ټول غزل تقریبا ما ته چاوي د شاهکار کتاب د کتلې ما نه وي دا ولې د قار ما ته یاد دي ټول نه دا پته بالکل ما ټول ما ته یاد دي خو چې شاهکار غزل وي غما ته وي چې وي ما غته وي ما به هر حال ساگر صاحب دی وخت کې یو بل خبر را یادی کی خبر خو اوګدیش فرانه غزل بم د نورو خدا خبر دوم نه خون کړی د علمي خبرې دی دا وخت بیا ناراضي یو خطا پوس زدا کوم چې تاسو څنګه وې چې تماشا بیا به زوم دغه ټکی واخلم بازی ملګری زمونږ پښنغر کې خو ډیر کم دی خو لا پښتونخوا مثال کوم ورکو بعض ملګری ساگر صاحب و تماشا او یا هغه یا پټا نو دې سره زړه خپل استعمالې دی والي سره تاسو راتا زه یو خبره کومه جی د اغوی یو سوچ په خپل ځای ټک دی اغوی چې کله تاسو ګوره اغوی په دې دغه کې دا وړه خینه ده دا کاپی کړی اچھا ٹھیک خدا زړه ک تاسو ګوره کنه د اخیری ته حمزه رازی ٹھیک ٹھیک دیت امزا الف رازی بالکل ناخی ک دی خیال کړی دین کټ شي دین کټ زمون خلک چنا زړو بالکل دا یو زیرا ولی دا یو زیرا ولی نو هغه به زمون خفوی خلک تی لکه دا کوم خلکو چې لیکلی دی دا چنا زړی روستیا خو ډیر قابلان خلک تی کتابونه لیکلی आवाज خو आवाज هم ک دی خیال کړی چنا زړو کې سونه فرق دی او کنه نو بعض وخت په داسې کار کې شاعر د جبه پلاری جی ټکه هم تدا سکے چې اواز ته برابر کې زاور الله اجازه دا خبره مونږ ته کوله یو ځل دا دغه خبره ده
زویم چې هغه وخت کې دار الله صاحب سبق وي مونږ هم سبق وي ٹھیک مونږ په کالج کې په افغان کالونیا کې مونږ کوارټر کې سیدو ٹریننگ ہم کو اظہار صاحب منگ لا تو اغبا آغ وق کی اردو شاعری اظہار صاحب ڈے رکھے دا اغ تو زموں مرگر ٹکی ہوئی ناغبہ تئی بس ٹکتے ویلے دے وہی کہ شاعر دا جب د خپل کاپی ٹکول دا پارا سو خی علیب دا کٹ کی نسو دونوں لو مسالہ نہ دا ٹھیک خبر پیش ہوئی نو دغ سیزو زموں کا خیال کرے اشنگر بالکل دا ٹکٹ استعمال ہے باقی کا تاسو وګوره کنه موږ ته نوم داخلو چې پلان کی والا یا پلان کی زمو ټول پښتانه موږ لرو بر ټو یو رونه یو په خبر پې زمو شاعری زمو جب موږ د خدمت د جبې د پاره کو کنه شاعر چې کم دی دا د جبې د په مخ کې د تلو د پاره دا یو ډیر پوره د شاعر کنه نو موږ به دا خبره نکو په چا تنقید نکو خو کدوی دا غوی په سوچ پټی کې خو زمونږ د اشنغر په سوچ زما په خیال کې ټیک نه دی دا خبره صحیح ده ځکه چې تماشا کې وړه خې ده یا چنه کې وړه خې ده دلته زړه چې کم دی نو دلته امزا په کلک راغله دی یو ځل خبره ډیر دی غزل برانه پاتې شي دا اورو بدنه هیڅ خبره نه خو دا سکار چې یو ځل سوا صاحب ته ما وس یو ټکی ما قافیه کې ولیکو وس ز نو بیا ما وته چې څنګه چاکو په دغه پس راغې نو ما ته وی وسو پس نه لګي ټیک ما یو ولي وزور وزیر کې پر یعنی ما به ته ویل چې ما سین قاپی ده او دا خبره صحیح ده بالکل سونه بهترین خبره کړه دا ناغه ما ته چې ګور قاپی لیکې نو دا ګوري کته سوچو کې زمونږه د اشنغر خلق ډیر کلک غزل لیکي کلک غزل لیکي دا حقیقت ډیر کلک کتا سو اغه ته په تنقیدی جائزہ گورے نو الحمد للہ بڑی زبردست غزلی دا خبرم صحیح ہے منگ سر ڈیر خخ اس سنی کتابوں نے چکم ملگرو چاپ کر لیا کشران دی کم شران دی گورے ڈیر زبردست کتابوں نے چاپ کر دی نو بس زخ ودا اوے ما چی زمون دا اشنغر پا لہجہ کی خدا کا یو کمیو دا بار ملگرو شاہکار صاحب خبر رات را یادی گی تتا پوس نکے اوزاغ خبر کوم زکا چی خبر رات را دین لکشیر دین مندر جی یو خبر دا زکوما شاہکار صاحب چی یو ٹکی ما ډیر دا سکتلی دی چی یو ٹکی بار بار قاپی شوی دی پا یو غزل کی وہ شیر دی پینزا پا کیوں دا یو ٹکی قاپی دی دا یو اصل مسئلہ دا دا یو لوی ستونزا دا ساگر صاحب لکا سنگا چی تس اوی یو آو چې دې بارہ کې راته لکه بعضې وخت په یو دغه کې ستاسو خبره چې داسې وشي چې یاره ډېر خاپیې په یو غزل کې راشي لکه دوه راشي درې راشي دوه درې پکې راځي دې حوالې سره لکه زما په خیال چې دا خو څه ملګرو کړي غزل ټیک دی غزل ټیک دی مونږ ته غلط نه وایو ټیک خو خوند یې نشته خوند یې نشته کنه لکه یو تا نه دی تا په دې غملہ کې مختلف دا ګلونې خې دي بالکل یو زیړ سروشین ٹھیک نو دیلا هغه کولا زیاته شوی د رنگینی پکې زیاته شوی ده او کله کتا دی کې ټول یو سر ګلونه کې خودل یا زیړ ګلونه کې خودل نو بس خبره ختمه شو نو زما په خیال غزل اون ګلدستی ته وی کنه بالکل بالکل نو چې په دې کې ته مختلف ټکی را اون غاړي یو کاپیا کې زیات تر راولې بل خبر را یادې کی ترا ته شاهکار خبره نه کې زو زمون لدا زمون کتون کول لدا ډیره پیدا را چي دا خبر را یادې کی لکه مونږه بازي وخت کې کنه تور او تور او تور تور مونږ درې تور استعمالول شو بالکل یو تور مونږ د تومت ته پاره استعمال یو تور مونږ بالکل د تور رنگ د پاره استعمال وکنه بالکل نو دا چې کوم دی اوس دا ته استعمالول شي ٹھیک تور او تور او بل تور چې کوم دی موږ د سترګو گاټي ها ها به د سترګو زما د سترګو خو تور د خوګ د پاره استعمال وکړو چې سړی جتا څوک ډیر ګرانی بالکل اوس دا درې وانه کته په اغه شیر بل انداز انداز کې چې د شیر اغه ته جوړیږي بالکل دا حقیقت دی چې یو بل سره مونږ نه کړې بل لاس ور کوي لاس ور کوي بیا دې ته او نو دا ټیک ته هو کنه اوس ته به دا تور په سلام دی وزي او یا قافیه کې بالکل لکه ما دا سکتلی دي چې جانان او نادان دا پکې درې درې ځل راغلي په خبر پېښ وي نو ټیک ته غزل ته هم غلط نه وایو ٹھیک هغه استادانو لیکلي دي کولای کمی خو زما په سوچ کم دی نو د دې خلا
کمی تکما چې تاسو ته کم مثال در کنو گلدسته کې بس یو گل وینو دا خبره دا اگر صاحب کو خبرې کو نه ختمي غزل بدنه اورو بلکې یو نه دو بدنه زما خو سوچ دا کنه چې ما ملګرو سره خبرې وکړو چې دا کو به ان شاء الله خو تاسو شیر خدا نو ما چې ساگر د دې متعلق پته او تاسو کوم بهر خیال دې غزل چې ورونو بیا بدتا پدې خبره کوم شاهکار صاحب یو غزل چې امید باور وستما امید باور وستما امید باور وستما په ارمان به تراتلم ډیر خیال امید باور وستما په ارمان به تراتلم حیران به ورتلم او حیران به تراتلم ډیر خیال ډیر خیال امید باور وستما په ارمان به تراتلم حیران به ورتلم او حیران به تراتلم ډیر خیال نیازبین حاریه و عجیبه شان یا رواجو نیازبین خاریه و عجیبه شان یا رواجو نیازبین خاریه و عجیبه شان یا رواجو خوشاله به ورتلم پریشان به تراتلم یار دا ټو غزل لا تر سر نه بیو وای یار دا متلینه ما خوند و نه غشت تیر خمت لا یار امید به ورستم په ارمان به تراتلم حیران به ورتلم او حیران به تراتلم تیر خیر او نیازبین خاریه و عجیبه شان یا رواجو وا حیران ابو ورتلم او حیران ورتلم ډیر غزل یار او تسبیب مې د اوخ کو پزولې کې ورلوړې تسبیب مې د اوخ کو پزولې تسبیب مې د اوخ کو پزولې کې ورلوړې کافر یار لبتلم خو مسلمان به تراتلم هاي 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 دا ته به وای دا شعر یار تسبیب مې د اوخ کو پزولې کې ورلوړې کافر یار لبتلم خو مسلمان به تراتلم ډیر خیال او هر وخت به مې دا یار و چې دغه درات وې شم هر وخت په مدا یره وچ دغه درات پیشم بڼو کله کوخ کا اویزان به تراتلم هاي هاي ډیر خیال هر وخت په مدا یره وچ دغه درات پیشم او بڼو کله کوخ کا اویزان به تراتلم مسلمان والا شعر به وای یار تسبیب مې د اوخ کو ډیر په زولې کې ورلوړي ډیر خیال تسبیب مې د اوخ کو په زولې کې ورلوړي کافر یار لبتلم مسلمان به تراتلم ډیر خطش کی یار ډیر زبردست او شاهکار صاحب دا یو شعر دی چې یو وخت او چې ما سره د مینې انتها وا وا یو وخت او چې ما سره د مینې انتها وا یو وخت او چې ما سره د مینې انتها وا په زار زار به ورتلم په قربان به تراتلم هاي هاي ډیر ښه یار یو وخت او چې ما سره د مینې انتها وا په زار زار به ورتلم په قربان به تراتلم ډیر ښه یار ډیر ښه یار ما هر ځل بداوي چې دا غریبان به میراټول کی ما هر ځل بداوي چې دا غریوان به میرا ما هر ځل بداوي چې دا غریوان به میرا ټول کړي وا سريسترګې به ورتلم سیر غریوان به تراتلم هاي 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 ما هر ځل بداوي چې دا غریوان به میرا ټول کړي سريسترګې به ورتلم سیر غریوان به تراتلم وا وا اوس بیا وې چې دا هاغه به وپا کلی تلاشه اوس بیا وې چې دا هاغه به اوس بیا وې چې دا هاغه به وپا کلی تلاشه ساگر یاد دینشی په خفغان به تراتلم ډیر خیال اوس بیا وې چې دا غوې و پاک لی تلاشا ساگر یاد دینشی په خفغان به تراتلم حد امید باور وستم په ارمان به تراتلم حیران به ورتلم او حیران به تراتلم ډیر خیال ډیر مننه ارشد جان شاهکار صاحب داستاسو کله تاسو ته ویم چې بل غزل لا تو وای نو دا دی غفن رکی کنه دا بل غزل بلک سات بعد بورو بالکل ډیر غزل دی راته وې او د دې نمخ کې چې زو د ساګر صاحب نه بل ته پوسو کما زمونږه شکل شبنم رور مونږه یاد کړیو دې وخت کې دې په بنو کې او سلام دعا او د ساګر پروګرام نړیر زیات خوندونه خلو سلامونه کړی دي او وی ډېر خولي پروګرام روان دي لالا دوی سو استاد دي عثمان سایر چې زمونږه د پېښور یونیورسيټي او ډېر خوږ ملګری دي زما په خیال چې یونیورسيټي هم ټاپ کړی و دوی سو استاد دی نو دا لکه دا مطلب دا چې سو استاد نو زه سیټي استاد یم دی او دا مډل سکول کې ما سیټي استاد نو بس استاد سیټي استاد ارس بڑا ول شي ارس بڑا ول لکه کته پښتو ته ورا چو کته میتس ته ورا چو ک انګلیش ته نو په سیټي کې بچي خلک ارس بڑا وي نو بس عثمان سایر تاسو ته غالبا چې جواب ملو شي وی بلکې دا بخنه غواړم مې ډیر وخت شي وی خو مونږ اوس وکړو نو ساګر جان چې کومه خبره وکړي نو زما په خیال چې دا به زمونږ ملګرو اندازې له ګولي چې ساګر جان
اخو اوس دا وضاحت کې چې دوی سیټي استاد دي او مخ کې غالبا چې هاي سکول کې او مډل سکول کې تاسو بالکل بالکل نو دوی چې کومه خبره وکړه نو د دې نه اندازه لګي چې زه هم چې دا د پروفیسورانو د لیول خبرې دوی وکړي یقینا چې ډېر زده کړه به ملګرو کړي الله دې راته لره سری منصور مونږ یاد کړي وو کوربا او میلمه دواړو ته سلام وعلیکم السلام شهاب مونږ یاد کړي وو او سلامونه وایي ډېر ښکلي ملګري در راوستلې ډېر خوند مو ته واغېستو زمونږ سره د وختي داسې پلاین دی زمونږ ته سلام دعا کوي مجیب الرحمن مجیب رو مونږ یاد کړي ډېره مننه مجیب الرحمن او وایي چې د ډېرې ګټورې خبرې هم د میلمه نه واورېدې وارث زمونږ پروګرام ګوري په تورنګزو کې ناست دی او خوندونه تې اخلي او وایي چې د پروګرام ډېره ښکلا ده یقینا چې د ساګر صاحب خبرې ډېرې ښکلې دي زمونږ رومین انور شمه خور چې د سوابیا سره تعلق ساتي او خپله بینک کې د هغوی نوکري هم ده پرون یا په دغه ویلي مو چې زمونږ نیمه چوټي ده به ستاسو پروګرام اورم دعا سلام یې را لېږلی دی وایي چې د مېلمانه کومې خبرې مونږ اورېدې هغې وایي چې د مېلمانه مونږ کومې خبرې واورېدې نو یقینا چې دا زمونږ په علم کې په لومړي ځل باندې یو لوی اضافه ده ډېره مننه زه که دې نه مخکې چې یاره بیا رانه ساګر صاحب نه تپوسونه پاتې کېږي او ما ځان ته څه تپوسونه لیکلي هم داسې وو چې بیا رانه یېرېدل نو خو به رانه پاتې شو خو به هر حال ساګر صاحب داسې ده چې یو خو دې خبرې سره زه اتفاق نه کوم چې تاسو پېژنګلي نه لرې بل دې خبرې سره مې اتفاق نه کوم چې شاعري در سره نشته بل دې خبرې سره مې اتفاق نه کوم چې شاعري کومه کړې ده نو هغه غزل ستاسو کتونکو اورېدونکو اورېد چې په کومې درجه کم کړې ده او د کومې پایې شاعري کړې ده نو د دې باوجود او دویمه دا خبره چې زما د اندازې مطابق سونه چې ستا ما سره ټیم تیر شو یا زما تا سره ټیم تیر شو نو د یو جټانه حساب کتاب تر مخه زما د اندازې مطابق ستا د لاس نه 2-3 کتابونه ووتل بالکل څه د تنظیم څه د ملګرو څه د بارې څه د کوربو خپل کتاب او اکثره مطلب بیا را یاد کړم چې د چمیار اکثره خپل سپلیش لیدلی تاسو ملګري ستاسو مینوال ستاسو د شعر تګی دی بیا بیا دا پښتنې مونږ نم کوي تاسو نم کوي نو آیا تاسو د دغه وایې چې نور هم لږه تجربه وشي په دې کتابونو کې بیا به کتاب چاپ کم او کو صدا سے مسله خبرې دي ارشد جان شاهکار دا اظهار الله اظهار صاحب یو هایکو به وایم چې پیغ له وګدي زلپ بي خي پرانځي وا هایکو دا پیغ له وګدي زلپ بي خي پرانځي خو د روزګار غمونه داسي وي چې زه میراج پښپو د پاتې شم هاي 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 سو حالات داسي ستونزې داسي چې یو سړی سره ډیر سي خو هغه اسم نشي کولی دا خبره صحیح ده او بل خبردار که تاسو وګورئ نو ګران بابا کتاب په کوم وخت چاپ شو دا خبره هغه نه ما دا تپوس پورې کړو دا چې کوم تپوس تا مانو کو بالکل دا ګران بابا نه کدی یاد شي زمونږ په کلی باندې چې کله مخ کې چې کله ساګر صاحب مخ کې لاش شي دا ګران بابا په جون مونږ یو پروګرام کړو دا وی په سټیج باندې هغه خبره اوس هم زما یاد ده چې دا ول خان رسوا د بی جرګې او خصوصا د امین بچا دي او د شخکار او د پزلی ساګر دا احسان بزو په خبر کوم یاد ساتم دا د غوی د خپلې پر ریکارډ پر تدا خبر پر ریکارډ د بالکل جی نو ګران بابا زمونږ هغه ګور ډیر پښتون سره یو ګران بابا تاسو ته تاسو سره درغلی دغه باندې چې کله دغه راغلی او سیلاب راغلی په تورمزو کې کدی یاد بالکل جی 2006 چینو هغه راغنو بیا مو عمران هغه بوته عمران نه دي زمونږ عمران بالکل عمران خان عمران ډېر ښه شاعر دي زمونږ تورمزو ډېر ښه غزل لیکي ډېر ښه نظم د اردو شاعر مسلکه کوي ماشاءالله او د اردو شاعر کوي په دې دغه باندې تاسو ګوره نو ما ته چې پښتو لږه توجه ورکستا غو ته قابل او قابل سړی دی آی آر کې دغه کړی نو ما هغه چې بوتونو دا تاسو ته ما وکړو ها هغه کتاب نو چاپو نو ما ته ساګر وچی دا سکار دی چې و خراش کنه لایق قسمت هم نری شوی خو زه مچور غزما دا شاعری لګه په خشي ما وی چې لکه غا د حمزه بابا غا شیر دي چې د قدرت ستم ته ګوره چې مرګ راغي هغه وخت چې د غزل شونډه مشنه شو هاي هاي د غزل
ما وی دی اوس پدی عمر وی تو گورا چ پدی عمر کی وی کنا بالکل دا کدا 2008 و زما په خیال چې دا 2006 دا سیلاب راغلی 2006 کنا په 2006 کې غی ماته دا خبره کوله نا کم اس کم 75 سال عمر کې پات شي لکه دقه بالکل نه 65 سال عمر یو غی ماته دا خبره کوله نو خدای دیو کی چې او بل دا غوړې شاهکار استاغون سینه مواړي پدې به سینه ورچې ورچې پدې به سینه ورچې دې ته به اسري نه کې ٹھیک دا خبر اسري بنه کې ما هوتا ته کنه شاعر شاعری چې کوم ددار شاعر بچي وي بچي وي نو بچي چې هر سنگې کتوري کتپلي کړون دی هغه سړی ته ګراني اوس دا ټیک خبره ده چې شاهکار ته بوته چې دا سدي خدا خو تر خپل خبره کې دا خبره صحیح ده زمونږ د شاعران دا ټول شاعران چې ګوري زمون د عملګری زو په ډیره بخنه دوی ته دا یو خبره کوم چې یو کس غزل وای نو دوی به بل سرګونی کې دی سوې نو دا خو استاد ذهن کې غلط دی اوس ته دا غنه تاسو کچ دا تا ټیک ویل دی کې غلط دی ویل دی دا خبره هم صحیح ده هغه په ځان لښپښ او ګیره کړی دا بالکل ټیک تا په غلطی شو ګیره کړی دا لکه ټیک تا هغه د معیار خلکو د شاعرې معیار کنه زه په معیار پېن شوم ټیک دا وی د دې شاعرې معیار دا سې د معیار معیار هم دغه ته وایي چې لکه ست په خپل ذهن بل بتله دغه په ذهن تاغه وتله نو معیار به تا ته پته ولګي ستا معیار خو ډیر اوچت دی خو زه خو دونه نه یم کنه زه په شاعرۍ دونه نه پوهېږم کنه ما سره خو دونه الفاظ دي شته کوم چې تا سره دي نو که ته زما غزل پورې یو قسمه ته به زما عمر ته پورې زما تجربې ته پورې زما دغه که دې خیال کړی چې زمونږه مشاعرې له تماشو شاعر راشي غل ز پسټیج ډیر دا ورکو دا بالکل پکار امي داسې زوې مچ د دو حوصله پیدا شو دا رسوا کې دا د غو غوري دا حقیقت ډیر خوله دی ویل کړي زبردست غزل دی نه دی ویل نو پدې کې ګور ډیر توان لکه زمګ مکمل شاه اجز صاحب دی د ترنم بادشاه دی نن سبا تاسو ګوره یا زبیر خاموش دی زبیر خاموش دی مونږ سره زمونږه یا نورمال ګری دی اختر یوب دی دی مونږ سره پېښې په عمران درد عمران درد ور سونه خپل د کوم وخت نه او د پښتو ادب غوي سونه خدمت کوي یا ډیر لوی لکه تاسو تر دا دا یو خبر زی زاپی کوم خپکی ګرنه اوریدونکو مونږ نه عمران درد په هغه وخت کې نت چلو په کوم وخت کې چې موبایل دا ټچ مچ نه وي دا ساده موبایل وي 1800 نمبر ته به هغه میسج رسو دا ډیر خدمت دی دا ډیر خدمت دی دا کوخت دی بالکل دا غرنګ اوس که تاسو ګورئ دا په دې دغه کې نوی کول کې زلمی کول کې به زتا ته وایم چې دا مکمل شاه عجز دی یا زبر خاموش دی یا زمونږ د انور مرګری د لره بر کې سونه چي دی زمونږ که تاسو ګورئ شمالي شنه غر مرګری ګورئ ما شومان تاسو سره ډیرو مرګری ګورئ د ساګر جان دی په دغه کې زبردست خدای پاک ول خشم مشران ور کړی دی تر نو دعاوی عبادت الله دی سونه زبردست ګوره سحر کتوزه سه هغه له خدای پاک شونه یو استاد سړی ور کړی سړډیرو والا له خدای پاک دا د مازم جان لالا پشان خلق ور کړی دی زبردست زمغه شنغر خو باړوای نه شنغر کو شاهکارم ته شکر دی ته خاموش ته زمغه ګوره ماشوم بچی دی سونه خپل شای دی دا لکه زه تاسو یم زم پټولنه کې ته ټول ملګری ګوره عبدار غریب ګوره بالکل دا حقیقت دی نا خبرم سه عمران مجاهد زبردار سونه نادان يم چې په زول کې رڼا غواړي سونه دغه کنه زبردست شاعري ده یا عمران تو ګورا بالکل پیرزاده شو زمونږ پیرزاده زمونږ حمید روډ شو زمونږ ټول ملګری به هر حال دا خو تاسو سرپرستی ده نو شاعري ډېر ټیک روانه ده الله دې راته لرا زمونږ خو زمونږ شعر دی وسه د وختونو حادثه سه د حالات او ستم غني نو ته سوچو کستا د اخوان تل سو غواړي دا زړه هم غواړي چې تاسو لګیاي او مونږ اورو او غزل طرف ته برازو او تاسو نه به یو بس زما تاسو ته سوبه نه نن خو دې سوبه نه بس زدي بالکل په بیا واغشتم بل غزل بدنه اورو غزل می لیکلې دي چې ارشاد د نرم لیچو د خوبونو په ارمان مړ دی هاي هاي د نرم لیچو د خوبونو په ارمان مړ دی الله کې راشه لیونی په بیابان مړ دی ډیر خیال د نرم لیچو د خوبونو په ارمان مړ دی الله کې راشه لیونی په بیابان مړ دی ډیر خیال او مجيب صاحب ته ډالې د چي دغه چنن یا جنازه د به زهر خوړل اوه ډیر خیال دغه چنن یا جنازه د به زهر خوړل په زهر خوړل په زهر مړ نه دی د شاتو په باران مړ دی هاي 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 ډیر خیال
چې نن یې جنازه ده د به زخر خوړل په زخرو مړ نه دی د زخرو په باران د شاتو په باران مړ دی سخو نړی دی د ښایست عجیبه سپرلی دی سخو نړی دی د ښایست سج بس پرلی دی لولکی مړی بورا د اترو په دکان مړ دی ډیر ښه شعر دی یار سخو نړی دی د ښایست سو عجیب اس پرلی دی وا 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 تیر خیال سخو نړی دی د خایس عجیب اس پرلی دی لولکه مړی بورا د اترو په دکان مړ دی تیر خیال او جنډی تل رکه په مزار یې دیوی م بلاوې جنډی تل رکه په مزار یې جنډی تل رکه په مزار یې دیوی م بلاوې دغه شهید نه دیشنا په سود او زیان مړ دی او خو خو ډیر خوشیر دی یار جنډی تلر کې په مزار یې دیوی م بلوې دغه شهید نه دیشنا په سود او زیان مړ دی او خو یار او شهکار سب تاسو ته ډالې کوم دا شعر چې یار دا ته بیا وای دا یار جنډی تلر کې په مزار یې دیوی م بلوې جنډی تلر کې په مزار یې دیوی م بلوې دغه شهید نه دیشنا په سود او زیان مړ دی ډیر خیال شهکار سب دا شعر تاسو ډالې زما په کډیر وخت دی دا وای ټول غزل زمانه را یوړو ځان ته حیران دي ځان ته ګوري د خپل ځان قاتل دي ځان ته حیران دي ځان ته ګوري د خپل ځان قاتل دي ځان ته حیران دي ځان ته ګوري د خپل ځان قاتل دي د جانان عکس آینه کې په جانان مړ دي هاي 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 ډیر خطش بیا ځان ته حیران دي ځان ته ګوري د خپل ځان قاتل دي د جانان عکس آینه کې په جانان مړ دي ډیر خوشیر دی یار دا دا خبره منیر بونیر چې بیا راته وایې یار ځان ته حیران دي ځان ته ګوري د خپل ځان قاتل دي د جانان عکس آینه کې په جانان مړ دي ډیر خیال او زکه نوایا اوس نازونه په چا ته کوي زکه نوایا اوس نازونه په چا ته کوي ستا د نازونو د اړو هغه انسان مړ دي او ډیر خیال ډیر خیر زکه نوایا اوس نازونه په پچا ته کوي ستا د نازونو د وړو هغه انسان مړ دی هاي هاي او خیر شعر دی چې یوازې زور پسې مړ نه يم د ډېر غما یوازې زور پسې مړ نه يم د ډېر غما زما ساګر هما پسې زما پشان هاي هاي مړ دی یوازې زور پسې مړ نه يم د ډېر غما زما ساګر هما پسې زما پشان مړ دی ډېر خیال الکه راشه لیونی په بیابان مړ دی د نرمو لیچو د خوبونو په ارمان مړ دی الکه راشه لیونی په بیابان مړ دی هاي هاي مننه شهکار صاحب ډېر خیال مننه ملګرو تاسو ته پته لګی چې ساګر په ځینې ساګر رور د دې باوجود چې یو ښه شاعر دی خو بس تاسو ته روان دی یقینا دا غزل ته مانه به اورېدلې ریډیو پښتون غالباً چې غلطه دردانه پروګرام کمپیر او یقینا چې پاره کې ته هم زمونږ ملګری زمونږ کشر کل او زپ ذات خود په ځان والم چې دغه پروګرام نمونې رزدا کړ کوغه کې دغه خبرې څنګه چې تاسو دلته وره دي خو بس هغه پلیټ فارم جدا دی دا جدا دی یو خبره د ملګری دوه نه چې لکه سو مختلف ملګرو بنن ډېرې خبرې ورېدلې او زمونږ یو وضاحت بل قوم چې دا پروګرام کدا خوبی وسنګ چې په لیوی ساګر رور کې یادم دا پروګرام دی دا غوې خبره ته یو کور خبرې دا هر وخت تاسو کتئ شه ما سپوتنم کتئ شه سبام کتئ شه هم پروتي د مونږ دا بالکل دا په والونو پروتي او دا هر ټیم خلک ګوري بالکل او ګوري دي او بل دې کتون کو ته یو دا خبره چې لکه کوم ملګری فیسبوک نه استعمالي یا زمون پیج نه استعمالي نو سبا ان شاء الله د 400 نیوز په رومبه پانه باندې هم د دې پروګرام پوره تفصیل بسره د ساګر صاحب دا اکسا هم د دې پروګرام د اکسونو سره دا پوره تفصیل ان شاء الله چاپوي نو تاسو په اخبار کې هم کتئ شه او دا غینه خوندونه غشتئ شه ساګر صاحب بل تاسو په دنه دا وکما چې دا څه ته پوښتنه ده چې زما خپل غره غواړي چې تاسو نو وکم تیر نن شل کاله مخکې څنګه چې تاسو وی په 2002 کې کوم پروګرامونه مونږ کول اوس چې کوم ادب دی او هغه کوم ادب دی سوشل میډیا راغلی دا فیسبوک دی یوټیوب دی پروګرامونه دی خو مونږ صرف دا سوي چې لکه په یو مشاعرین او مخکې څه خبرې وشوه هغې ته مونږ وکې خو تنقیدي پروګرامونه وو د هغې نه مونږ زده کړې څه ناڅه کړي دي
آیا هغه وخت خو کو اوسنی وخت کې د سوشل میډیا سره پښتو ادب لپاره ترقی کړې ده سم مخصوص وي تاسو اقبال سے به شعر رولاتی ہے جوانو کی تناسانی ہائے ہائے دا دا سکار دے چې کله سہولیات راځي کنه نو انسان تناسانه کیږي ګوره استاد یادی شاهکار جانا تاب په خپل لاس باندې بلنی لیکلې بالکل او موږ په سیکلو باندې کدی خیال کړو د جیندی پوله پورې تلو ګل محمد بسرو له خدای جون ور کی د په سیکل باندې را سور شو او په ټوله اشنغر کې چې کم دی په ټول اشنغر کې بده دا بلن تقسیمولې بالکل خیال بره بالکل یا به د شپې هغه کله خیال کېږي د مجیب د کلي ته چې بدتوا مېرې ته نو په ګاډو کې یو شپه راته ګاډې هم خراب شو بالکل دغه هلې ځلې دغه لږ اسانتیا ډېر زه به دوی چې ناراسته کړې شانتي ناراسته کړې خو یو که نه ګوره لکه زه به چې بازار ته مخکې تلم نو پیاده به تلمه یا سکول ته اوس په موټرسایکل باندې ځم سهولتونه دې په اور پسې شوي تورو لوخړو کې مې سا بندېږي د یوسف خان محمد زی شعر دی چې دا څونه سهولتونه راځي انسان ته نسانه کیږي باقی پاتې ادب خبره شوه ٹھیک شاهکار جانه یو خبره ده جی هغه وخت کې موږ 15 ورځې پس پروګرام کوو او شاعران به یو نیم سلات تل دا خبره موږ سره صدا دغه صدغه نو ذریعہ نه و ٹھیک موږ به په خاتون باندې خلق را بلل خلق برا بلل تبت لی مجیب رحمان د خپل پاک جونور کی دی هغه وخت ستر سے کتر زم د ټوله نه بالکل زو پریس سیکریټری موږ به دا ټول دو او دا ار مرګریبا یو ټیم ورک کې وګوره او دا خبر هم صحیح ده اوس بس ټول ارسستا په سر دي شاهکار میډیا اله ورکا په سبا زمون پروګرام دی دا ګل پر ځای پروګرام دی سره دا وخت نه هغه له بار ټول مستا په وګبو چول دي ٹھیک او هغه کې بدو چې لکه زمون اول خان رسوا صاحب دي سرپرست خدای پاک وبخې هغه بتا ته کار والے کوم جب ټول بلکې هغه یو کار کو کدی یاد دی په دې ټول کوسو کې به هغه لک د واده د صد ګرځیدل دا خبره صحیح ده بالکل هغه وخت کې نو هغه وخت کې چې کوم دی مینه لکه زیات مینه زیات و خو ادب چې کومو ادب ترقی کول شو ٹھیک او بل یو غټ خامی ده یو غټ خامی تاسو د کی کیږي د کاوا کا چې د میډیا سره کوم خلق د غدي ټچ دي د اغوی یو غلطی زاغی ته پګوت کوم بخنه سره ٹھیک چې هغه په دې خپل دغه چې تاسو تنقیدی لاسونه کې دی یار تنقیدی لاسونه د دین زموږ د کشر کول ګورې سس د کوي بالکل دا خبره هم صحیح ده اوس ګورې مخکنی شاعران په دغه باندې نه هم خاږي کې دغه شان مو کینه شان پکې او په غوږ پکې او کشر یو خو غزل وي ناغه ولا داسې بسمه بسمه کې چې کشر به غرق کو اوس ګورې غسیز نشته اوس الحمدلله خلک چې کوم دی او کوي سړی وي او ته تاسوونه کو حضرت تایم چې دا شاعری د پاره د علم ضرورت نه دا خبره نه ده دا حقیقت ده د سائل صاحب چې کوم دی دا دغه خاطر صاحب او بالکل هغه سونو دا شاعری وره دا خبره یا زمونږه بمبل بلګر عبد الله غریب وګور دا شاعری چې تاب اولر زیدا سیل پاس وي خبره صحیح ده بالکل نو دا شی زمشتا خو اوس ته چې هغه دور خو کدا خو وخت یې دو سره سره دور ترقې طرف ته روان دي زبه بل یو دغه هم ساګر بخنه غواړم تاسو خبره مې کټ کول لکه اوس چې په کوم پلیټ فارم باندې موږ د 400 نیوز په سټوډیو کې ناس یو الله دې جون دور کې زمونږه سم رور زمونږه د پارا ډېر ستړي کې د سات په سات راځي او کیمرې ته ناس تي خاط او بد درته اوس سره د پټه بلی رور یقینا چې څنګه چې مووی چې سبا د سپا د دې د رنگینه هم د ملګری جوړي او د موږ خلکو ته معرفي کوي موږ ته ناس تي د تاسو په لټ پلارم نه ساګر ازوې مچې لگا سانتیا ز کرا لچې دا کوم اوس مونږ نه اس کیو نو که یو کس په کمبل کې پروت ته کور کې اومه مو کو بار په کمر نه اس ته اومه پروګرام ګوري او دا محسوسې چیر درې یې غانو په جنگلو یا اوکړه دا مخ کې دی راتو په ټولنه کې بناستو په تنظیمونو کې به کولا اوس یې ال تر موبایل په ذریعہ باندې کینې نو په خیال کې د دې پروګرامونو لګا دا ګوره دا خو دا چینل چې کوم دی کنه دا فیسبوک چینل یې قیصر محمود صاحب په پکې یاد کوي قیصر محمود صاحب دا یو پلیټ فارم جوړ کړی دی دغه د پاره دا اوریدونکو د پاره یاد دې پښتو ژبه ګوره د خدمت ته پاره نور دی کې سم نشته دی کې نه پیسې نه راځي سو بل سو نشته نه تا ته ملاويږي نه ما ته ملاويږي نه اسمرو ته ملاويږي خو د دوی یو سوچ دا دی چې یاره دا خپل جبا چې کم دینو لگا په جنې دا پښتانه کم اس کم او دا خپل جبا نه دا ګوره چې کله یو سړی عزت منکیږي پس په خپل جبا ٹھیک
چې موږ خپل ژبې له اهمیت ورکړه که نه مونږ به خپله پښتانه ټوله دنیا ومني دا خبره صحیح خو مونږ پښتانه که ته د لسو پښتنو نه تپوس وکړې د پښتو لیکل درځي یاره نو به خاندې ته وي نه دا خبره ټیک نو دا خندا مقام خو نه دار جړارې تا له پښتو مړه نه درځي ته خاندې ځان پورې نو اصل او دا ډېر ښه پلیټ فارم دی په دې باندې د دې ځای نه خو ډېره ښکلې زده کړه کېږي د دې ځای نه پروګرامونه د پښتو ژبې ډېر خدمت کېږي لکه ما به زه مخکې به مونږ زه 1500 کسان اورېدم په خپله ټولنه کې نن به ما 1500-1600 کسان اوري او وخت په وخت دا اوري دا پراتی دا به پراتی دا به اوري نو دا ډېر ښه سیز دی خو لکه زمونږ د میډیا ملګرو ته دا خواست دی چې قام له څه ورکوئ چې ورکې ونه د ژبې له څه ورکې دا خبره هم صحیح دا نه چې لکه بس هر څه پس تاسو ټوکې او نخرې نه دا نخرو سیز درې دا د ژبې د ترقۍ دپاره د دې دپاره به کوشش کوو لکه زمونږ مشرانو کړي دي انشاءالله زمونږ قلندر مومن صاحب دی خدای پاک وبخښي لکه سونه غټه ډایري د هغوی د نورو ملګرو په زیار باندې دریاب جوړه کړې ده یا داسې نورو ملګرو اکرام الله ګران بابا د خدای پاک په جنتونو کې آمین ټیک ده هغوی داسې کوم خیال کړو که ستا یاد دي زموږ دا مشران چې سونه لکه دوی راغونډ شوي وو د 400 په سطح باندې یو نو اوس هم زما په خیال چې شاهکاره ته خو نن سبا په خیبر پښتونخوا کې داسې چې الحمدلله هر څوک بدل بلکې لر او بر دواړه باندې به پیژني نو چې ته یو هڅه وکړې چې داسې یو د دې اشنغر په سطح باندې یو ټولنه ترا جوړه کې او په هغې کې د هرې ټولنې نه کسان مونږ واخلو د هغې نمایندګي وکړي او د دې ژبې دپاره خو چې هغې کې سیاست نه وردننه کړو داسې به کوشش کوو انشاءالله ستا که یاد چې اکرام الله ګران بابا چې مونږ کله تکل رساله چاپ کول هغه له مونږ یوړل مونږ په دې لیکلو کې هغه څه وي کوی بچې دا رساله به د سیاست نه بار کوي ګنې ختمه به شي دا خبره ټیک نو ټولنې به مونږ د دې سیزونو نه بار کوو دغه هم زموږ ارونه دي سیاستدانان هم د دې قام دپاره لګیا دي هم د دې ملک دپاره لګیا دي هم د دې دغه دپاره لګیا دي هغې هم کوشش کوي مونږ هم کوشش کوو انشاءالله نو دا ګاډیو په وړاندې بوځو نو ډېره مننه ساګر جانه زموږ د پروګرام وخت زما د اندازې مطابق چې شوی هم دی خو مونږ پروګرام لږ لیټ شروع کړو زموږ سټوډیو ته زمونږ ډېر ګران ورور زموږ د تنظیم سابقه ستر سکتر او زمونږ یقینا چې ډېر خوږ ملګری مجیب الرحمن مجیب ورور چې ساګر یې وختي ذکر کړی دی بلکې شعرونه هم متړالې کړي دي خو هغوی به یا هغه وخت کې کېدی شي په لارو ملګرو ته دا پته ولګي په دې اخري اخري لمحو کې چې زموږ د ډېر ګران ورور او زموږ د ټولنې د نائب صدر سریر منصور ورور سپڼ کې کتاب ستاسو وړاندې دی چې یقینا دی کې د ساګر بدلیلي ساګر د هلو ځلو یو ډېره لویه حصه ده شیرونه بس سریل منصور دی خدا را ټولول او دا کوم استړونه چې اوتې دی نو دې کې وسره د پدېلی ساګر یقینا چې زه ویم چې 100% قصه ده نو دا به غلطه نه وي د دې کتاب مخکتنه ده انشاء الله سبا نه بل سبا د ګل پرواز باندې او زمونږ وته بابا صاحب هم وای خو بابا صاحب په نوم بچار سده کې هم بابا صاحب شته نو دا نیمړی بابا وته هم ویلی شي دا اوتمانزونه وته هم لاري وتیرې سملګري دا وی چې را مونږ ته لوکیشن راکې نه د اوتمانزونه وته هم راتلی شي د عمرزونه وته هم راتلی شي په تورمزو وته هم راتلی شي په ځنګل کې به د سیند په غاړه به ان شاء الله که ژوند به پاک کړي او صحت وي الله دې خیر کړي نو د ګل پر دوه نیمې بجې به ان شاء الله د دې کتاب مخکتنه وي او زموږ ټول ملګري به پکې یو زمونږ اوس تا پروګرام دی مجیب هم دی راغلی راغوښتلې مونږ چې ان شاء الله د دې نه بعد به مونږ ځو او مونږ بل ته ځای خوښوو په بابا صاحب کې او دغه ځای کې به یو ملګرو سره میټینګ کوو دا پروګرام په اخري اخري لازو کې یو ځل بیا د 400 نیوز د زما د ډېر ګران رور اسم چې زمونږ سره ناستې په هر پروګرام کې ویو زمونږ خدمت کې شکریا ادا کوم د تابلی رور د قصر محمود صاحب یو ځل بیا ډېره مننه کوم او اخري غزل به اورم د ساګر جان نه او دغې نه پس به بیا د پروګرام باقاعده د بندولو دغه کوو ٹھیک شو شاہکار صاحب
ډیر مننه خدای دې خیری نکی مونږ وایو چې وتا سو لګیا مونږ غور د دوه وزن خو دان خپل راکو اغه یو شیر را ترایات شو د چا د یار محفل کې چا ته داسته یادې د ملګرو ما وی غړې او تاسو وی چې زمانه تیر شو ډیر ښه یار په دا خو سړی ته پتن لګي به هر حال جی ګرامان ته د سیمو مجیب تراله کا داله دې دا غزل به دې دواړو رونو تډاله دې چې قتل پدے خار کے دارمان کی گی کن کی گی ہائے ہائے قتل پدے خار کے دارمان کی گی کن کی گی دل تک دسرو وین باران کی گی کن کی گی ڈیر خسا کر یار ڈیر قتل پدے خار کے دارمان کی گی کن کی گی دل تک دسرو وین باران کی گی کن کی گی کن کی گی او اوا یوائز پ ایمان یرا تو ہوا یا ہاں اوا یوائز پ ایمان یرا تو ہوا یا شک چ دے ہر چا پ ایمان کی گی کن کی گی ڈیر خیار ہوا یا وائز پ ایمان یا رات ہوا یا شک چ دے ہر چا پ ایمان کی گی کن کی گی وا او کڑا د دے خار دا کڑا د دے خارا دا آشنا انسانیت اڑے کڑا د دے خارا دا آشنا انسانیت اڑے دل تک پنځه وخت اذان کیږي کنه کیږي هاي هاي ډیر خیر بیا کړه د دې خار د آشنا انسانیت اوري وا دلته کې پنځه وخته اذان کیږي کنه کیږي ډیر خیال خو هغه د اختر خوندونه هغه میلې شته کنه هغه د اختر خوندونه هغه میلې شته کنه هغه په شپ قدر چراغان کیږي کنه کیږي ډیر خیال هغه د اختر خوندونه هغه میلې شته کنه وا هغه په شپ قدر چراغان کیږي کنه کیږي ډیر خیال او شاهکار صاحب شیر دي چې داسې د خپل ځان په جانان پسې رکشوي داسې د خپل ځان په جانان پسې رخ شوی سود د خپل ځان باندې د ځان کیږي کنه کیږي ډیر خیال داسې د خپل ځان په جانان پسې رخ شوی سود د خپل ځان باندې د ځان کیږي کنه کیږي او ډیر مود شوی دا هوس هم محفلونو کې ډیر مود شوی دا هوس هم محفلونو کې ډیر مود شوی دا هوس هم محفلونو کې ذکر چې زما او د جانان کیږي کنه کیږي ډیر خو ډیر مود شوی دا هوس هم وا محفلونو کې وا ذکر چې زما او د جانان کیږي کنه کیږي او خیر شه د شاهکار چپ چې سر سر د چې انتظار کنو ساګر یار دیو غټو سر چې انتظار کو سر د چې انتظار کو نو ساګر یار دیو غټو غټه لیونی په تاوان کیږي کنه کیږي هاي ډیر خو سر د چې انتظار کنو ساګر یار دیو غټو گٹ لیونی پتاوان کیگی کہ نکی گی قتل پدے خار کے دارمان کیگی کہ نکی گی دل تکی دا سرو وینو باران کیگی کہ نکی گی دیر مننا شاہکار سے سر تو بس یار فرشتہ اللہ دی خاد و بات ساتا آمین ساگر جانا ڈیرا مننا کوم را ساگر رو چمنگا لے نن وقت را کہ وہ تاسو ته یقینا چې داسې علمی خبرې وورې دی چې دا پروگرام چا هم زمونږ نوی ملګرو نوی کل وکتو نو دا زه یقین سره بیم چې څنګه دوی وی چې یاره غزل لیکل او بیا په نوې املا باندې دوی خبره چې نوم بې ځان پویول دي نو بیا څه دونه غټه خبره نه ده خو ما خپل لکه څنګه چې ساګر وی شل کال شاعري وکړو کال مخکې زه په دې پیو په دې یېګانو پې پوه شوم دوی پوه کړې م داسې ملګرو بیا هم څه پورې نه پوره نه پوهېږم نو ډېر ښکلی علمي پروګرام او ډېر ښکلې ګټورې خبرې مې ته وړی دي الله دې دوی له جندونه ورکړي سره زمونږ درونو چې همدغه سې راځي او زمونږ پروګرامونه ښکلې کوي ملګرو ته د یوې خبرې وضاحت په آخره کې کوم چې انشاءالله زمونږ دا ادبي رنګونه پروګرام به د را روانې هفتې نه د پنځو بجو نه تر شپږو بجو پورې وي دا نن د درو نه د څلورو پورې اخیری پروګرام و زمونږ د هغه مشال خبره زمونږ جندونه د خدای خیرې نه کې ټیمونه ځي مخکې کېږي د موسمونو په وجه باندې د ما سمرور به انشاءالله ما سری په هر پروګرام کې او آئندہ پروگرام چوینو دا با د پنځو بجو نه تر شپږو بجو پورې وي دا شپږو نه ساری د شپږو بجو نه تر اوو بجو پورې شپږ بجې اکثر د مازیګر مونځ شي وو نه بانګ اوړېدلې دي نو دونه بوی چې د مونځ غ ټیم هم پکې ناراضي زمونږ هر پروگرام مې ان شاء الله سونه چې په موسم باندې منحصره ده د شپږو نه تر اوو بجو پورې د نوي میلمه سره د حسین احمد صادق صاحب په دې یو شعر اکثر زه د پروگرام ختموم بیا راځم دې شعر له چې ستا د وصال ستا د بیلتون جدا جدا خوندونه تا له راغلی خیم ستا د خوانه تلی خیم د لوی الله په امان ډېر مننه